حضرت عائشہ صدیقی رضی اللہ تعالی عنہا روایت تے دا فرمائی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با شعبان پا میاش کی زیادی روجی نیولی او یو روایت کی دا ہم رازی چی نبی علیہ السلام با پورا میاش دا شعبان روجی نیولی یہ حدیث روایت صحیح بخاری او صحیح مسلم کرے دے محترم مسلمانان ورون لکہ مخی حدیث کی بیان کرے ہو چی نبی علیہ السلام با شعبان پر میاش کی زیادی روجی نیولی محادثین فرمائی چی نبی علیہ السلام شعبان میاش کی نفل روجی زیادی نیولی دی بارکی تینا دی بارکی محادثینو دیر حکمتون بیان کری دی بعضو محادثینو دا خبر بیان کری دا چی حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ پر حدیث کی رازی چی نبی علیہ السلام دی بارکی پختن ہوشوا چی تاسو دی میاش کی روجی دیر ولی نیسی نبی علیہ السلام تو فرمیل چی پا دی میاش کی دا بندگان و عامال اللہ جل شانو دا پیش کی گی نزوارم چیز ما عامال پا دا سی وقت کی پیش چیز زر روجائی ما دی وجہ نا محترم مسلمانان منگو تاستم پکار دی چی دی روجی ہونی سو دی میاش کی دی میاش کی دا مسلمانان و عامال اللہ تا پیش کی گی نو چی کل پیش کی گی نو پا دا سی وقت کی پیش چی منگو تاست روجائی با دی میاش کی دا اوس کم میاش دا روجی نمخ کی روان خصوصاً دو شنبه و دارنگی پانچ شنبه یا دی میاش دیار لسمه سوال لسمه پینزه لسمه خب بارحال پا دی میاش که نبی علیه السلام روژه دیری نیولی نمانگو تاسو نمپکردی چی روژه پا کی زیادی ونیسو محترم و مسلمانان و رونو تاسو تا چی کم روزانا دا حدیث دا مفهوم رازی نو دا مهربانه او دا ثواب لمخی نور مسلمانان تا لیک دوی او شرکوی والسلام د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.